دریم شرط چې ضرورت به دې سفر ته ضرورت څه ته وي بیمار دی او د علاج د مسلمانانو په ملکونو کې نه کیږي بتلی شي یا داسې تعلیم کول غواړي چې هغه تعلیم د مسلمانانو په ملکونو کې نشتی دریم د تاجر دی ځي تجارت کوي څه وخته پورې او بیا ځي راځي دې ملکونو ته د کار دی بتلی شي د دې نه علاوه دا کوم خلک چې چکرو دپاره ځي دا حرام کار دی ضرورت کې دام راځي دعوت دپاره یو سړی ځي مسلمانانو ته دعوت کوي هغوی ته دین ښیي نو بیا هېڅ خبره نه ده دغه شان یوه نښه دا ده چې په خاص کارونو کې لکه اوس د مسلمانانو ملک دی یا یو مسلمان دی د هغه غټه یو اداره ده اوسه کاروبار دی او په دې کې خاص کارونو کې د کافران ساتلي د هغوی نه مشورې اخلي دین الله منع کړې ده کیدی نشي چې دوی موږ له صحیح مشوره راکړي دین الله خبره ده نو چې الله ویلي نو په هیڅ شک نشتی کنه بله خبره پنځمه د دوی د تاریخ استعمالول او خپل تاریخ پرې ښوده شپږمه خبره د هغوی په نومونو باندې نومونه یې ښوده دنیا نومونه داسې یښودي د خپلو لوڼو باندې او زامنو باندې خصوصا د ډمانو دا نومونه د دې جنکو د نومونه د ډمانو د دې جنکو له یښودي دنیا او داسې هغه دغه به جوړ کړی هغه واړه واړه نومونه نه دي دا انګریزان چې هغه نوم وړوکی کي وکی او پکی او پنکی او چکی او دا شینه به ټکی به استعمال یا خوند نه کوي مسلمانانو پورې دا دې چې د مینې او دغه نه به ورته وایي او د په دغه د دغه معاشرې نه موږ دومره متاثره شوي یو دومره چې هغوی ځان سره سپی ساتي نو دې بعضو مسلمانانو به کوم سپی ساتل شروع کړي کوم پکې داسې لکه لږ مالدار یو بار ملکونو کې پاتې شوی هغه یو سپی راغوستی او وړوکی ورته هغه ته پټه اچولي دا هم یو نومي دغه سپی نومي او دا د سره اوده کېږي او د ده دپاره ډاکټر وي او د ده دپاره هر شی حالانکه په دې ځناورو کې زما خپل ځای نه یو څو ځناور د هغو نه سمه کرکه کېږي د دې سپي نه مې دومره کرکه کېږي چې شکل ته یې سره وګوري یو سخا یو پلیت یو نجس او دوی ولې خولې ښکلی دا یو وفادار شی ځکه یو ملګري راته خبره کوله عربی دی هغه په مصر کې یو جنۍ سره واده کړی و او هغه نصراني وه کرسچنه وه د هغه هم دې بار ملکونو کې پاتې شوی وه وی هغه چې ما را واده کړی چې رالی وی چې ورننوتم کمرې ته نو ښځه مو کټ کې ناست او سپی ورسره هم دی وی سمه غوسه راله رالی چې وی ما چې زه دا اولنۍ شپه ده اوس به دې ته څه او بس کله سپی اخوا کوو کله څه و کله څه و غوسه کېدی ورته هم وی نه شو او سپی وی د هغې نه جدا کېږي او هغه د سپی نه جدا کېږي نو دا غریب مو په کشمکش کې اچولی څو ورځې تېرې شوې بیا مې ورته وی صفا خبره وکړه چې یا به ته ما سره یوازې ژوند تېرې او یا به یوازې دې سپي سره تېرې که دا سپی دې خوښ وي بیا به ما سره دغه نه کي وي اخري پیسې راغې دا وکړه چې ما اوس سپی به ژوند تېرو خاوند یې پرېښو خو هغه سپی هغه ته دغه نه شو جدا نه شو ما سره ذهن کې ډېرې خبرې کې زه شروع کړم خبره به ډېره اوږده شي دومره موږ متاثره شوي یو یو خو ماشومانان په هغه دغه لوبې کوي په هغه نینځکو باندې خیر دی که نه په کې یو راځي هغه یږي که بالو ورته وایي ټیډی بیر ورته وایي که شیشه ورته وایي دا ماشومانان پرې لوبې کوي ماشومانانو پورې خبره جایز ده خو دومره متاثره شوي دي د انګریزانو د معاشرې نه چې لوی لوی سړي به وي لویه زنانه به وي مشره ښځه به وي د هغې په کټ کې به هم ټیډی بیر پروت وي دې چې نه زده کړې دا د انګریزان خون کې ده یعنی ته دومره کمزورې کړې ته چې د سلویښتو کالو پنځوسو کالو سړی
او په کټ کې دی او په کمره کې دی نه ځکه ده او په ګاډي کې دی سپي هغه دغه زوړن کړی دی هغه لقې را لقې یعنی دې درجې پورې زموږ دا دماغ بند کړی دي دې خبرو کې لږ سوچ وکړي زما په دې خبرو کې الحمدلله موږ مسلمانان یو په خپل اسلام باندې فخر کوو د حیا او د عزت دین الله موږ لرا کړی دومره حیا دومره عزت بل یو دین کې نشته اخلاق ولا دین ظلم زیاتی نه مني دا دین زمونږ سره نه الحمدلله په دې فخر کوو یو خبره دا ده چې دا هغوی په اخترونو کې شرکت کول د دې نه منه راغلې ده او هغو له مبارکیانې ورکول اتمه خبره دا ده د هغوی صفتونه ډېر کول او په مسلمانانو باندې ښه ګڼل کوم ځای کې چې ناسې د هغوی صفت کوي کوم ځای کې چې ناسې که چېرته یو ځای کې د صفت وکړو د هغوی په دنیوي کار کې د دې دپاره چې په مسلمانانو کې تیزي راشي بیا صحیح ده چې یاره وګوره کافران کوم ځای ته ورسېږو په تعلیم کې په انجینرۍ کې په ډاکټرۍ کې په ساینس په ساینس کې د دې لپاره چې ته مسلمانان را جذبه کوې بیا صحیح ده هېڅ خبره نه خو دا صفت دې لپاره کول چې ته پرې مینې دا ناروا دي ها او که چېرته د دین صفت ته ولو وکړو بیا خو دا کفر دی دا بعض وایي یاره بس څه ډېر عدل والا قوم دی ډېر عدل والا څنګه عدل والا قوم دی سپی وایي سوري ته ولیدلی وو هغه یې راوویستو وایي وګوره وایي د ځناور ورسره مې احساس دی د ځناور ورسره احساس دی دا بزرګو مسلمانان چې وژني دی به څه احساس وي یو طرف ته مه ګورئ که نه موږ کې دا کار دی چې یو خبره وینو بیا نور ټول رانه هېرې شي یو راغی دې بار ملکونو کې پاتې شي او دا صفت شروع کوو دوی دسې او دوی دسې ما یې لکه ته څه دي لیدلي دي وایي په لاره تېرېدمه نو اشاره راغله نه ګاډي خو روان نو یې بټن لګېدلی او دا بټن چې وایي نو اشاره به څه شي بند به شي ته واوړه چې واوړې اخوا بټن وه بیا به سټاټ شي ما یې زمړه ستا به صحیح مارې یو بټن یې ته ګډوډ کړی سي دینه ته متاثر شو ښه مسلمانانو ګوره موږ څنګه ختي یو مسلمان به ښه سړی خو چېرته یو ورځ دې غلطي وشي والله که دا غلطي ولا معاف کوم د مسلمانانو په دې ملکونو پورې موږ څنګه ختي یو پلانې ملک الله دې په یهود راولي پلانې ملک الله دې په پلانې ملک راولي دومره دشمني ستا د خپلو مسلمانانو سره دا خبره یې د ساتۍ ګوره فایده منه کافر که دومره ښه سړی شي چې څومره ښه صفات یې په ده کې بیا هم ښه سړی نه دی ځکه چې زموږ د رب سره دشمني کوي زموږ پیغمبر نه مني او مسلمان که ډېر هم ګناهګار شي ډېر هم بد اخلاقه شي او ډېر هم ظالم شي خو بیا هم د کافر نه ډېر ښه دی ځکه چې زموږ د رب سره یې لګي زموږ پیغمبر مني نه تاسو چېرته دی مسلمان د ظلم د لاسه هغه هغه ټول ایمان او اسلام ولا مې هېروي ان دې ظلم او د ګناه د لاسه د دغه په اعتبار سره به دې زموږ بدی شي په دغه اندازه باندې او کوم ځای کې کافر او کوم ځای کې مسلمان یو خبره ده فایده منه دا هغوی دا ژبه استعمالول بغیر ضرورت ده دې ته ضرورت نشته دا علما ذکر کړی ده او شیخ صالح الفوزان حفظه الله او دې غټو علما دا مسلم ذکر کړی ده موږ دا نه وایو ګوره دې سړي چې نور څه ووایه بهر موږ دا نه وایو چې د هغوی ژبه زده کول ناروا دي نه زده کول ډېر ښه دي بلکې موږ ترغیب ورکو چې زده کوي دا ژبې زده کوي چې څومره زده کولی شي خو موږ دا وایو چې یو ځای کې ضرورت نه وي مه استعمالوه ولې دا بې ضرورت چې ته استعمالې اشاره د دې ته چې د دې خلکو سره دې څه محبت خاص دی تاسو چې د انګریز لیدلی چې خبرې کوي او په منځ کې پکې د پښتو یو ټکی وي عربی ټکی پکې ویلی منځ کې اردو پکې ویلی نه موږ پورې ښه او دی به لیږي پښتون به د پښتون سره لیږي او زه صحیح ده اېنی وی اف کورس او لکه کېده ځان سره اېنی وی اف کورس زه به پښتو باندې پوهېږم په ساده پښتو کې راته خبره کوه که نه پوهېږم په پښتو باندې بیا صحیح ده به انګلیش استعمال کړي نو دا یو فایده ژبه زده کول جایز دي بلکې غوره کار دی ښه کار دی نن سبا دې ضرورت دی خو چې کوم ځای کې ضرورت نه وي نو هلته هلته مه استعمالوه ښه د هغې نه بعد یو اهمه مسله ما تاسو ته ووایو چې دا بعض خلک زیاتی کوي یو مسله پوه نه شي ګرم شي
پدی مسئلے کی دالکان ډیر گرم دی او تشبہ دا غوی سره دا تنبیہ دی رو راکړه چې او دا غوی سره چې کوم تشبہ کی په شکل کې نو پاری کی یو دا د ګیری په دی ویختو کې دا غوی په شان ځان کول دا هم مسئله ده او رسول صلی الله علیه و سلم یهود نصارا مخالفت کوي څنګه ګیری پرې دی او بریت بریس پک کوي اوسی گیری ختمی کڑی او بری تھی شوڑا کڑی یا ای دوانا سپا کڑی نو دقا پا کیا گا دی چاہ غول منڈوی دوانا پا کڑی او یو پا کیا گا دی چاہ بھی ہم لگ گزارا کئی سا بری تشتی دا ناغوی سر تشبہ دا بیچی گیر پری دی نوم دا غول ڈیزینون پا گیر ہو تی دا کسی کتے را کزے کی او بیسی برو خیجے ہو یہ دیزی پوری نہ ہوستی ہو دیزی پورا ہوستی ہو منز کی زن خکاری یہ دیزی کی دیسی نرائی کر خوالی ہو دیزی کی نرائی ہو دا سب شرم دیر بد پر خکاری واللہ دیر زیر بد پر خکاری خواہ او چاہ ہوئی گیری پری دی نا کم چی نگوی پلا روانی دوی میں گیری پری دی اس گورے دغ خلکم منلی دا دی کفارو چی دی گیری فوائد دیر زیاد تی ما بتا اس تا بیان کرے ہوئے خو بیا برانه موضوع ډېر اوږده شي د ګیرې فواید خو انشاءالله بیانوم به رته هم په دې درسونو کې او د انګریزانو په ملکونو کې یو یونیورسټۍ چې دی د بحث کړی دی په دې باندې چې دا کم کم فواید دي چې هغه سړي ته ملوېږي چې د هغه ګیرې نو څه ډېرې زیاتې فایدې لیکلي د هغې یو لیست دی چې هغه په انټرنیټ شایع شوی هم دی نو دوی هم ګیرې پرې خیر دی دي نن سبا د دوی دا ډیزاین دا ګیری چې غټې کړي یا غټې کړي زموږ هغه هم غټې کړي یو بل چې به هغو دا بلیټ راوګرځوي زموږ هغه پیمړه وګرځي مخکې پکې وي پیدې وي اوس پکې نشتي نو تاسو خپله لار راونیسئ زموږ لار کمه ده هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لار ده د الله لار ده د قرآن او حدیث لار ده په دغه کې زمونږ عزت دی په دغه کې زمونږ شرف دی په دغه کې زمونږ لپاره امن او امان دی الله سبحانه وتعالی د مسلمانانو مرسته وکړي او الله سبحانه وتعالی د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي او هغه کفارو کافرانو مشرکان دی الله تبه او برباد کړي چې هغوی مسلمانانو د مسلمانانو د ملکونو لپاره بدې ارادې لري ما دا خبره کوله چې دا په دې مسله کې دا لکان څه دي دا ډېر ګرم دي اوس موږ مسله بیان کړه چې د کافر سره به دوستي څه وي موږ نه به کوې د بعضو علماو کې هم دا مسله ده چې مسله بیا واضحه کوي نه د زموږ پښتنو ته خو به لازم واضحه کوي زموږ قوم الله دې ساتي او الله دې همیشه کامیاب لري دا یو خبره پوهېږي ډېر وفادار او ډېر مضبوط قوم دی چې یو خبره یې ته وکړه دغه بس بیا مني نو چېرې ته د کافرانو سره دوستي نه ده روا یوځې د جومات نه بهر ته ځي څوک انګریز ګوري چې مړې کړي لکه حد ده واوړي که نه ته خبرې ته غوسه وچوکه لږ صبر وکړه لږ ته معلومات وکړه چې کافر سره دوستي کم حد کې جایز څه صورتونه شتي او که نه نه دې بهر ته ووتو اوس ګرځي کوم ځای کې به کافر او دا نه چې صرف کافر دومره به د هر ډول کې دي کافر سره کوم مسلمان ولې دا وسره وځي دغه چې دغه سره ولر به دا په شان دی نه هغه یو کس یو ملګری ماته د بل ملګری صفت کوي نه نه خسر دی مخلص دی ما ته مې چې د اخلاص سیم په سر ور ووړي نو دا نقصان جوړي نقصان جوړي کنه جوړي اخلاص هم زهد دی مې پلان خسر دی مخلص دی خدای اخلاص مې په سر ولیدلې نو دې مسله کې د یو نیم سره دومره به ګور شي چې د حد نه ووړي دا خبره یاد ساتي چې یو استثناء پکې دا ده الله سبحانه وتعالى په قران کې دا مسله ذکر کړې ده او غدا یاره روانه ده مدقه وایو ومن يفعل ذلك او چا چې وکړو دا کار یعنی د کافرانو سره دوستي فليس من الله في شيء نو نه به د الله د دین نه په شي کې دا د خپل کار وکړو إلا مگر دا أن تتقوا منهم تقى
مگر کتا سو زان ساتی دا غوین بزان ساتلو سرا وشی والا قدا انت کافران زور وردی کافران سدی زور وردی او تتی یریگی نو پا دغا ٹیم کی تا مین محبت را اخکار کولشی دا غوی دا پارا خدا با سرپ پا ظاہر کی باطن کی با باطن کی با نی ظاہر کی او سید بیز کر لوی کنا مگر دا کتا سو تی زان ساتی پا زان ساتلو سر یا پا تا بانی زور زبردستیو کی صحابہ کرامو سر دی شیوی دا اللہ من اکرها و قلبوه مطمئن بال ایمان توپک دا تا پا سر کیری چی ہو جنو دی او ہے دا کفر خبر او دی سری دا کفر خبر اکڑا کافر کی گی پی نا کافر کی گی انو یو دا خبر ہے دا ساتی بلا مسئلہ بعض کسان بعضو خبرو تا دا کفارو سر ملگرتیاوی او دا ملگرتیا ندا آغا ملگرتیا ندا کم نجی شریعت مانا کردی دا لکا مثال دا کفارو سر تجارت کول دا کفارو سر لین دین کول رسول سلم کردی کنی دا کردی کردی دا رسول سلم دا یهودو سر لین دین کردی دا قرض و معاملے و سر کردی دا اغول دعوت ور کردی رسول سلم ورغلی حدیلی گردی رسول سلم صحابه کرامو گاونڈی بے یہودے ہو یا بے نصرانے ہو داغتا پوس بے کہو کلی اخلاق استعمال اول دا جائز دی بلکہ شریعت منگتا جائز دی شریعت منگتا دا خوری جلی سے بکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا یہود سر معایدی کڑی ہوئی کنی مدینہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی مدینہ تو رہے معایدی اکڑی دا یہود سر چی سوک منگ سر جنگ کی تاسو بزمنگ مرستہ کوئی شرطوں نے پکی جوڑ کرو دا زوانان دا نن سبا دا جاہل چی کمی جاہل دین دارا دوی پکی دی قصو تا نگور خو مثال کی یو کسی ولی دو چی دا کافر سر ولان لولا اسمی لاوئی بس لا اسلاقی او دلی دا کافر بچے وی دا کافر سر ولان ترک سبر خوک نرش موتا پوشتو کی سقی سر ولی کی دی چی دا کمکار چی دوی کی شریعت کی دی گنجائی شئی نو دا خبرو دا وری دوسرا داری چی دینا فتوی ملگوی الا دا چی تاسو تپوس نہیں کرے سو پول چاو دا کارشتی ہو کنا نو مطلب دا آیت دا شو حاصل دا شو چی اللہ من کری دی مؤمنان دا سنا چی دا کافران اسر با دوستی نکوی آگوی تا بزان نظری لکوی الا دا کچر تا کافران زوروری نو مؤمن دا زان بچ کولو دا پارا اگوی تا مین را اخکارا کولیشی خو پس که پس ظاہر که و باطن کی نا دای و رخصت تے چلی سبحانه وتعالی ورکڑے ویحذرکم اللہ نفسا او یری اللہ تاسو دخبل زاننا اللہ تاسو یری دخبل زاننا کم چلتا دا کافران اسرم ملگرتیا اکڑا مؤمنان اسرم دشمنی اکڑا نبی ویلی اید اللہ نا وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرَ وَخَاسَ اللَّهَ تَوَابَسْكِ دَدِي قُلْتُ وَيَا إِن تُغْفُو مَا فِي صُدُورِكُمْ كَتَاسُ پَتَوَيَا غَشَيْتِ بَسِنُو سْتَاسُ كِدَي أَوْ تُبْدُو يَا إِخْكَارَ كَوَي يَعْلَمُ اللَّهُ پُوِيْهِ بَغِيبًا دِيَ اللَّهِ وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ او پوئیگی باغسا جی باسمانونو کی دی او باغسا جی بزمکا کی دی واللہ علی کل شیئ قدیر او اللہ بارشی باندی قادر دی یوم تجد کل نفس ما عملت پاغورج چی وبا ممیہر نفس غامل چی کڑی دی من خیر دا خیرنا محضرا حاضر کرے شوے یعنی کہ اللہ سبحانہ وتعالی پہ دنیا کی چال محلت ورکنو پہ آخرت کی بس سکی دا سرے آغا ورز چہ ہر نفس بخبل عمل مخامخ عمومی من خیر کد خیرنا محضرا حاضر کرے شوے وما عملت من سو اواغ عمل چی کڑی دا بدینا طول عمل بستا مخامخ
تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا وخيبة نفس چارمان پمینز د دې نفس او پمینز د دې عمل کې مود وړې یا مزل وړې چې کله د خپل ګناونه ویني نو سبوي ارمان چې زما او د ګناونه په منځ کې دومره فاصله وي لکه مشرق او مغرب په منځ کې د خپل ګناونه به یېږي ويحذركم الله نفسا او يري الله تاسو د خپل ځان والله رؤوف بالعباد او الله شفقت کوونکی دی په بندګانو د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بعضو خلکو د الله د محبت دعوی شروع کړي الله بیو امتحان راوستو قلت ورته وایا ان کنتم تحبون الله كچرت تاسو مين كوي دا الله سرا فاتبعوني نتاب داريو كي زما يحببكم الله من بوك تاسو سرا الله ويغفر لكم ذنوبكم او بخان بوك تاسو تا دا قناون استاسو والله غفور رحيم او الله بخانه کون کې رحم کون کې دې تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم را مسره موږ مخکې تفصیل هم بیان کړی چې الله سبحانه وتعالى په موږ لازم کړی د تابعداري خپل او تابعداري د چا د رسول صلی الله علیه وسلم به چې څوکم دی په دې امت کې کاین منکر داغه تابعداری او داغه خبره به هغه منو چې کوم خبره د الله او د الله د رسول د خبرې سره برابر دي اجرایي خلاف نه به وي خو الله سره ستاسو څومره محبت ته دا اندازه به موږ د دینه لګو چې د پیغمبر په لار ته څنګه روانې د ډېر عجیب او ناشنا تل الله خو پلانې وي چې په الله ډېر مې نه موي ګوره د پیغمبر په لار څنګه دی پته به ولګي چې د الله مې نه وکړي که مضبوط روان دي پیغمبر په لار سره رښتینه داوی کې رښتینه نه مضبوط نه دي نو بیا سره سره دروځي دي خپل داوی کې رښتینه نه دي يحببكم الله لا بتوصر محبتك د پیغمبر په تابعداري کې الله سبحانه وتعالى محبت پروت ته والله بل سر محبتك ويغفر لكم ذنوبكم ګناونه بدلو بخدا کې سي پرې دي چې زمونږ مولا استاد سو مولا زمونږ ملک استاد سو ملک مسلمانانو یو کېدو ته ضرورت ته اتفاق ته ضرورت او کنن مسلمانان یو نشو په نن سبا زمانه کې والله لازم چې ناشنا امتحانونه به د مسلمانانو باندې راشي ناشنا تکلیفونه او سختې به راشي دا څه چې نه تاسو دا لږ دي ډېر څه به راشي که چېرته موږ یو نشو اتفاق او اتحاد المسلمانان وبمنسك او دا تفريقي او دا فرقي او دا دلي دا بريري دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تابداري مضبوط راونيس دا ايوه يتبوه دا غزر تعلق ساتي قل اطيعوا الله والرسول توايا تابداري وكيد الله او دا رسول فإن تولوا كتدوي مخوالو فإن الله لا يحب الكافرين نيقينا لا من نكيد كافران سرا إن الله اصطفى آدم ونوحا يقينا لا وركلد آدم ونوح عليه السلام وآل إبراهيم وآل عمران أو بچد إبراهيم أو بچد عمران على العالمين بمخلوقاته ورکلی دی بیتول مخلوقاتو پوچھے دی چاہے پیغمبران اللہ بکی پیغمبری ریخو دیوا وغول پیغمبریانی ورکلی ذُرِّيَّةً بَعْضُهَا مِن بَعْضُ بَچِدِ بَازْدَ دُوِي دَ بَازُنَا
والله سميع عليم او الله اريدن کے پوہ دے بچی دی باز دا دوی دا بازونا دیکی دو فائدے اولا نہیں اللہ وی جتا سو یوازی عیسیٰ علیہ السلام خاص کو او صرف دا غن الہ جوڑی گی او دا پیغمبران خو دا یو بل اولاد دی دا یو بل پا نسل کی دی نسب کی دی نوچی دوی نسلون یو دی او دا یو بل نمی دا یو نسنگ الہ جوڑا ہوئی دا نور پاتی کی ورسی دی بری خبر نزک پدی کے ردو کو پا غو بائی دویو مسئلہ اللہ وی دا مغور کرو پوروی دیو بل اولادو دیو بل پا نسل کیو نو دین دا مسئلہ ثابت شوا چی بنیاد مضبوطی نو راتلون کے نسل با اغب مضبوطی او چی سنگ بنیادی دیسی با نسل او دیسی با نسبی او دیسی با اولاد چی سنگ چی مشرائی دیسی کشرائی نو دیسی که اللہ سبحانه وتعالی چی مشران دا ہوئی دا پیغمبرانو آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام بے کترازنو کشرانو کم اللہ پیغمبری راوست نو تا چی سنگئی دی سبستا بچی او دا بچو تربیت پا دو طریقو سر ای دا فائدہ ہے دا ساتھ یو واقع تربیت چی تو تا پا خلوے دی سی اوکا دی سی مکوا وحی ٹکے دوی ماغ تربیت تی چی اگی تا غلے تربیت ہوئی اگا چاڑای خبری نیشی کولے او اگا تربیت تی تا چی سکے پا دی کی دن دا خبر پرتر چی بچی دی سی کوا تا نشی تماشی کستا بچی ہوئے کئی اوی ما خوشی دخبر بچوی تا نی دیگلی چی نشی تماشی ہو کئی منگوی کن دا آغا تربیت نی دا غل تربیت تی تا ہی نی کنا تا منزل زی ستا دا بچی بمزی تا نیک عمل ستا دا بچی بمی تا علم که اغویم کئی تا دروغ ہوئے اغویم دروغ ہوئے تا دوکی اور کیا بم دوکی اور کئی فحشیانی که اغب ام کئی چی سنگ تی دیسی با ہوئی وس ستا چی خپل بچی سنگ خوخی زانا قشان کا زانا قشان کستا دا دام دا بچو دا تربیت یا طریقہ دا کتا سو خیال کردی دا ما شمانان چی دے یو بل سر لو بی کینو دی خپل و مشاران و پیخی کئی ایو ویزم پلانے مو بل ویزم پلانے مو ما شمانان یوی مو با اوی کل مور یا دی کل ترور یا دی کی زبا غیب ہم بھی اقشن خبری کی اقشن چلو نک دا غسیلی جتا نیز دکڑی اللہوی دا نیکان خلق یو وجہ داری چا اللہوی دیو بلنو یو نیکان مشارانی نیکان و کشارانی سو نیکان او سن تخم چی توا چے تخم پوری خبر ہے او بے سنگ خیال وسا تی او بے سنگ تربیتو کی نو ماغشان پسل با اغاو بیتا تمیلاوی کی نو دے وہ فائدہ واللہ سمیع علیم واللہ اریدن کے پوہ دے اس دن بعد دے عیسیٰ علیہ السلام دا عبدیت تثابیت غلو دا پارا اللہ سبحانہ وتعالی دا عمران دا خزی واقعی روڑی دا عمران خزا او دا چا مور دا مریم مور دا او دا دی خپل نوم حناو او دا دی خاون وی وفات شیو خاون دا دی عمران دیر نیک عمل انسان دیر نیک عمل یو دینی شخصیتو نو کل چی دینا خاون امر شنو بنی اسرائیلو کی بیا سوک دیسی الگ نبی نو چی دی بیت المقدس او دی دین خزمتی کڑے وی پا دغا وقت او دی حمل بنا جوڑے دو نوی چی دی دعایو کڑے چی یا اللہ مال زوی راکی اللہ والا دعا قبول کڑے نو دی دا ما نختو کڑے چی دا کل چی وطا پتو چی پا حملیم نو ما نخته وکړه چې دا ماشوم د چا شو دا د الله د پاره د عبادت د پاره او د بیت المقدس د خدمت د پاره به دی وقفي او چې حمل کله پیدا شو نو
اجنیوه الکنو ان شاء الله تفصیل به مخکرهشی. اذ قالت امرأة عمران کلچی وی خزید عمران ربی ای رب زمان إني نذرت لك ما في بطني ما منختكري استاد پارا دهغ بچی چی پخیت زما کی دے محررن ازاد کڑے شوی دے ازاد کڑے شوی دے سنا دنیا نا ازاد کڑے شوی دے دنیا نا یعنی دنیا با نہیں تڑلے دے بازاد دینداری دا پار فتقبل منی نقبولک زمانا انکا انتا السمیع العلیم یقینا توریدن کے پوہی فائدہ دلتا دا دے ہوا زنانہ دا خود دین و سمر سوچ دے سوک الگ پکار دے چھے دا دین خلقو تا بیان کی دا بیت المقدس خزمتو کی دا جذبہ دا غیب پسڑا کیوا اور دا جذبہ اسے نو ہاں خوانی دین دارو اور سوکتے عمران اور خوان چی سنگینو اکثر تکیو بدیوی زکی چاہ میں شدی سنے کی گی اکثر دین دار خوان پا خزمان دے اثر کئی لازم نہ رچی دیسی ویشی بلکہ دیسی ویشی چی اثر پی نکی لازم پا کشی ویشی چی بی دین خزی پا خوان بانی اثر کرے بلا فائدل تا دا نظرانی و منخت خو تفسیری مسائل لکھو صرف یو مسئلہ بات دو باتی ذکر کو دا نظرانی و منخت دا مطلب داری چی یو کار پزان بانی واجب اول لازم اول نو غور نری چی ویکی یو کار اللہ پتہ ندے لازم کرنو پزانی ملازمو کم زور ہے سبالو بیا بانی گوری چوز دا پریدم او ککے ہم نو بغیر شرط ہے کوا بغیر شرط ہے اگر دیسی شرط دادے کہ اللہ دا چلو کزم دا چلو دا موائے کہ اللہ دیسی شرطو نا بکی ملا گوا کے منختا با دیسی ہوا ہے وید اللہ دا پارا بزا پلانے کار کو دا دی بزا منی لازم کو خودی سے کا پلانے کاروشو نو زبا دی سی کوما کا اللہ مالا بچے را کو زبا دا کوما کا اللہ مالا کو زبا دا کوما دا خبری مکوا دا اللہ نے اوگوالا یا اللہ رائے کا یا اللہ وی کا مالا داشے مالا داشے خدا نا چی یا اللہ کا دا دیو کم یا بزا داو کما ایسا مطلب شو کی مگدانی بچی نکی خونہ کولی سری غور ہے جو کہ کی نبی آگو کچی بھائی کی شرط نہیں خدیجی کی دا عمران دی خزی کم منختہ کری ہے بغیر شرط دا دینی دیویلی یا اللہ کتاب بچے را کستا دا کور خزمت بکی نا دعا گانے وقتی یا اللہ بچے را کھ اللہ سبحانہ وتعالی علیہ دا غلور ورکڑا و بیتی دا خاون وفات شو خاونی بڑا شیو او دیسی رازی پا باس سیرتونو کی چی کل دا مریم پیدا شو نو اپلاری مر شیو عمران مر شیو دا عمران پا مخ کیوی مریم ندا پیدا شیو زکر بیدا مسئلہ رازی چی سوک بے کفالت کے خو پلائی نیشتی زکر دے کفالت مسئل را لکن خو دلتا دا کم منخ تا چی شیر دے بکی دی شرط ندے یا خو دے بلا مسئلہ منخ تا بس صرف دا اللہ دا پارا که دا غیر اللہ پنوم بانی دا کفر و شرط دا پلانی بابا پنومو دا پلانی قبر و درگا پنومو دا کفر دا و شرط زنگ پا شرط کی دا نیشتی دا کسی درہم مسئلہ منخ تا پورا کول واجب دی الا دا چی دا گناہ کاری نبیہ بے نا پورا کے
من نذر أن يطيع الله فليطعه ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصي. شاتش دا ما نختو كرج زبد الله يبادتكم لازم بيكي رسول صلى الله عليه وسلم او شاتش دي سما نختو كرج زبد غناكم نبيك يسلوي زبد كدا كاروش زبد دو سيجرتا دو دبي سيجرتا سكم پورا كي بي نا كار دا غناه دا بنا پورا كي بلا مسألة فما نختك چي دي كم شيء خاص كو او تعيين ديوكم اقبا كي دا یونم را گرم شي یو بس کور کې چې د غوا ولاړې میخه ولاړې وی که الله دغه وکړو زه به دغه حلاله کړم. بیا ته پوسونه کوي که غوښه راوړو دې پسې یا که دې پسې چې د ګډ حلال کړو یا دې پسې بیزه نه تعیین دې کړی تعیین چې دې وکړو چې دا دغه که داسې دې ویلی وی چې زه به څه غوښه یا ساروی عامه دې ویلی وی بیا هم څه خبره خو چې دې ووایي چې دغه ساروی نبی باغ کې کدی سي دی وي چې زبر د غوخه راوړم او دا به زه په غریبانانو تقسیموم نو دا پروګرام چې ته وکړې نو په خپله په کې خوړی شي نه شي خوړی غریبانان به د غریبانانو به تقسیموم غریبانانو باندې به خورم او کدی سي دی وي که دا کار الله وکړو نو زه به د روټۍ یو پروګرام کوم د ملګرو له خپلو خپلوانو دې نه او په عرف کې پروګرام دغې ته وي چې سړی پکې په خپل هم نهشي خوري نو د هغې نه خوړی شي که نه شي د هغې نه خوړی شي. نور مسایل خو دغه اهم مسایلو د نظرانې او منختې سره تعلق ساتي. نو د عمران ښځې دا خبره وکړه وی الله ماله بچی راکړي حمل جوړ شو نو دې دا وایي چې یاله دا ستا دپاره دا ماشوم څه دی وقف دی پلار یې مړ شو نو چې پلار یې مړ شو بیت المقدس څه شو خالي پاتې شو وی الله جدی بهیي دې ځای کې بله فایده بچي قربانول د الله د دین دپاره اوس د عمران د ښځې ګوره حمل نه جوړیږي جوړ شو هغه هم قربان کړو چا دپاره د الله دپاره زمونږ چې واته بچي د الله د دین دپاره پکې نه لګو چې لبی یو زوی یا یو لوري ابا سر الله د دین دپاره دغه کې یو او بیا هغه قربانول د الله د دین دپاره دې جذبه په کار ده چې کومه په دې زنانه کې وه چې دا نن سبا په ډېرو کې نشتی بیا دا سوال وکړو چې یا الله ته څه قبول کا دلته بل فائدہ دا مخکیم ذکر کړی و سوچ اصل د څه په کار دی چې دا به الله قبول کړی یې او که نه به یې قبول کړی قبلی به او که نه انک انت السمیع العلیم یقینا ته اوریدونکی پوهه یې.